چې د وطن د وسایلو غله خبر کوي نږدې وخت کې به حساب ورکول غواړي د مرګونو ټیکدار تیار اوسه ستا برجونه قلاګانې به نړیږي د پینډۍ اسلام آباد معززینو کو کېدی شي چېرته بل وطن ته لاړ شئ منظوري شعور راغلی دی په قام کې ستا د مکر او فریب زمانه لاړه د پینډۍ اسلام آباد معززینو کو کېدی شي چېرته بل وطن ته لاړ شئ منظوري شعور راغلی دی په قام کې ستا د مکر او فریب زمانه لاړه اوس د هر یو سړي سر په دغه خلاص دی اوس د هر یو سړي سر په دغه خلاص دی د وطن په بربادیو کې ستا لاس دی تجزیې او تبصرې ډیش بازاري ده تجزیې او تبصرې هسې بکواس دی تجزیې او تبصرې ډیش بازاري ده تجزیې او تبصرې هسې بکواس دی مونږ ټول ظالمان پیژنو پوهیږو مونږ خپل قاتلان پیژنو پوهیږو د زرې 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 حساب بکیږي د جومات او د حجرې حساب بکیږي د پنځه یا کلونو معامله ده د ماټرو او بمونو معامله ده د ظلمونو ستمونو معامله ده د وران شوو دیوالونو معامله ده د وران شوو جوماتونو معامله ده د پریوتو دیوالونو معامله ده د 80,000 سرونو معامله ده د وران شوو جوماتونو معامله ده د پریوتو دیوالونو معامله ده د ړنګ شوو بازارونو معامله ده د 80,000 سرونو معامله ده چې 80,000 چرګان هم د چا مړه کې په خدای که په ډالرو دي مواب کې دا ولس را پاسېدلی دی حق اخلي دی ولس له به جواب ورکول غواړي د پښتون وطن د درد ترانې وایي خپل شاهد له به خطاب ورکول غواړي د وطن د وسایلو غله خبر کوي نږدې وخت کې به حساب ورکول غواړي په ورځ در سره ګرځم په شپه در سره ګرځم ګریوان به مې سپړدلی وي ښکاره در سره ګرځم در سره نه ګرځي خو زه در سره ګرځم د پلار نیکه وطن مې د ډاډه در سره ګرځم د امن نمونې سپینې کونترې دي ګواوي دا کونډې یتیمان او دا تورسرې دي ګواوي دا لوړې دي ګواوي دا جوورې دي ګواوي دا کاڼي او دا تیږې دا کمرې دي ګواوي دا غرونه دا خوړونه دا نخترې دي ګواوي زما د بغاوت ډکې سندرې دي ګواوي دا سپینې سپینې واورې د سپین غره دي هم ګواوي دا ګل دي هم ګواوي او ډنډر دي هم ګواوي دا تکه توره شپه او روڼ سهر دي هم ګواوي سپوږمۍ په ما ګواشه او دا نور دي هم ګواوي دا ځمکه دي ګواو سی اسمان دي هم ګواوي ثنا چې د الله وایي مارغان دي هم ګواوي رقیب دي هم ګواوي او جانان دي هم ګواوي یاران دي هم ګواوي او ماران دي هم ګواوي در کله می د ټول ژوندون اختیار در سره زم در کله می د ټول ژوندون اختیار در سره زم هم ته د قامي لښکر سالار در سره زم وهم د چړو په سکو لار در سره زم جانانه که زندان وي او کدار در سره زم د تورو تورو داړو د بلانه نه یریږم منظور ستا شاهد یم د چانه نه یریږم دا وطن د ظالمانو قرارګاه ده هر ظالم یې د دې دور چنګیز خان دی د ظلمونو انتها د په هر لوري په دې خاوره د اورونو بارانونه مړه د کوی د هر غر سینه سیرلې هر یو کاڼه یې د زړه په سر چاودلی ټکېدلی ریجېدلی دوړېدلی په وجود یې د مرمیو نشانونه د مرغیو جالې سوي د سکاره دي د مرغیو جالې سوي د سکاره دي د چینې اوبو کې زهر د بارودو د چینار له هره خاخه وینې ساسي د کتو دي د نخترو پرهارونه د مرغیو جالې سوي د سکاره دي د چینار له هره خاخه وینې ساسي د کتو دي د نخترو پرهارونه هر خوا ته بوګنون کې خاموشي ده د خبرې او د سر سړي مړه کړل قاتلان په سړکونو باندې ګرځي په قدم قدم ناکې او پاټکونه د وحشت او د ظلمت په دې تیاره کې څو بسرې دي پړقېږي لمبه کېږي منظوري شعور لرونکي راته ښکاري د پښتون پښتون نارې وهي راوان دي دوی به ساتي د وطن د غرو ګلونه خپل باغي باغي شاهد ته مې دا وایه منظوري شعور د عام کو په ولس کې دا مغروره ککرۍ د خاورې مشه په تاریخ به دې کړي فخر تاریخونه په تاریخ به دې کړي فخر تاریخونه چې شاهین ویل د ښکار پنج نوکونه مې مات شوي دي څنګه به الوت کوم سانګونه مې مات شوي دي
او نن یو منظري د سپو لښکر ته داسې ووایي چې ستاسو د زور نه یم غاښونه مې مات شوي دي. نن یو منظري د سپو لښکر ته داسې ووایي چې ستاسو د زور نه یم غاښونه مې مات شوي دي. نور زمانه واوړه په ما نور شرطونه مه تړه، نور د جنګېدو نه یم ښکرونه مې مات شوي دي. نور زمانه واوړه په ما نور شرطونه مه تړه، نور د جنګېدو نه یم ښکرونه مې مات شوي دي. توره د خوشحال مې د مغل په خپو کې ایښې ده، څه وکړم مجبور یم لاسونه مې مات شوي دي.